تون کو ز خیبر مرکا په شیشه باندې زتا سره مخاطب یم سید حکیم شینواری مسائل لنڈی کوتل ذمہ دار یم کتون کو دا وخت مونږ په مسجد کې ناسی او دا داس یو تفریحي مقام دی چې بار نه د پېښور نه د لنڈی کوتل نه ډېر اطرافونه خلک دلته راځي د پکنک منویدو لپاره او دلته په موږ چې مونږ کې ناستو دلته چې کوم دغه اوبو دا ضایع روانه ده دا اوبو ضایع کیږي نو ما سید احمد بھائی دا تجویز حکومت ته چې حکومت کوم شینمان واټر سپلای سکیم باندې په نوم باندې کوم افتتاحګانې کې کوم یو سکیم یو ځای نه جوړ کړی دی چې د هغې په نسبت باندې که دغه اوبو باندې توجه ورکا نو دلته دا آسان هم دي فیزیبل هم دي او صفا هم دي د شینمان په نسبت باندې د شینمان اوبو چې کوم هغه دی پراجیکټ دی هغه چې کوم دی سیوا دن چې د کمیشن نه علاوه چې په هغې کې د افسران به په کروڑو روپو کمیشن اخلي دی نه علاوه بې څه داسې خاص پیدا نه وي بل هلته د ماحول هم مسله ده اوبو هغسې صفایي هغه ماحول نشته خیر دی چې دغه علی مسجد اوبو په دغه منصوبه باندې توجه ورکا دا ممکن هم دي او صفا هم دي او خلکو ته به ډېره فایده هم ورسېږي دلته چې کوم دغه سکیم دی دغه باندې خرچه کمه راځي لاګت چې کوم دی د شینمان په نسبت واټر سپلای سکیم په نسبت باندې په دغه باندې به انتهایي کمه خرچه راشي او دویم چې کوم دی دلته د اوبو چې کوم صفایي ده دا هم یو ښکلی هغه لري مطلب اوبه ډېرې صفا دي د شینمان هغه خو دې کابل اوبه دي ګنده دي داسې هغه ته به واټر پلیټیشن پلانټ او نور سیستم هغه به لګي او بل دا چې دلته چې کوم دا اوبو سکیم مخکې دی نه مخکې یو شل کاله مخکې خبره کوم دېرش کاله مخکې پیپونه غوړېدلي لنډې کوتل پورې بتلي وي دا پیپونه نو دا فیزیبل ده دا منصوبه او په ډېره کمه خرچه به پوره شي نو ما حکومت ته درخواست دی چې کومه دا لماجد دا منصوبه ده دا چونکې مخکې مکمل شوی وو انګریزانو په وخت کې او لنډې کوتل له بخې ډېرې بور کولې نو که دغه باندې دوباره کار شروع کړی شي نو ډېر زر تر زره به مکمل هم شي د خلکو د اوبو مشکلات به هم حل شي بل سدیر بھائی دویمه خبره ده چې دا اوبه دلته اوس روانې دي ضایع کېږي که دلته یو جیل په شکل کې یو ډنډ جوړ شي نو یو خو به د اوبو دا سطح چې کوم دی دا به راوخیږي چونکې دا یو پیکنک پوینټ دی نو عوامو ته به دوه پیدا شي یو به دا علاقه په پیکنک پوینټ کې بدل شي او بل چې کوم دی د اوبو سطح به دا راوچته شي عوامو ته به د اوبو تکلیف بچ شي مقامی خلکو ته